او موږ دې سیم نشو ویلی چې دې جوابات تیر شوي کال شوي دي، خو دغه مسلې دا بدلیږي خو نه، او سوالونه هم دقه دي. یعنې ته هر ځای ته ورشې، هر دور له ورشې، د قربانۍ په باره کې سوالونه هم دقه دي، معروف. نو یو سړی داسې نشي ویلی چې یاره دا خو بار بار دا سوالونه هم دقه به کېږي، روان کال به هم دقه کېږي، بل کال به هم دقه کېږي، او د هر عالم دقه سوالونه کېږي. لیکن چې د قربانۍ سره چې کومه مسلې تعلق ساتي هغه معروف دي، یو څو مسلې انسان مخې ته راځي. دا مسله ده چې ډیر خلک دا خبره کوي چې رسول صلی الله علیه وسلم به چې کله د لوی اختر منزلته نو روژه به وه، بیا به یې دا روژه ماتوله د دغه څاروي په اینه باندې کوم چې به قرباني کوه. نو دې ته پوس کړی دی چې دا صحیح ده که نه ده. ګور اول دا خبره یاده کوي، دا صحیح ده چې د رسول الله سلم دا طریقه وه. حدیث کې راځي، امام ترمذی راوړی چې کله به د اوړکي اختر مانځله تو نو د هغې نه مخکې به څه وخورو، کجوره به خوړه. ولې؟ چې د خلکو ته پته ولګي چې ګوره روژه ختمه شوې ده. ولا يطعم يوم الاضحى حتى يصلي، او خوراک به نه کو داغه وخت پوری چې سو پوری به موز نه وکړي، دغه منزل بعد به قرباني کول. دې ته روزي سره په دې اعتبار سره ویلې شي چې ځان لک ساتل د خوراک نه بند کړي، دا اگر روزي نه ده. اگر روزي چې کومه ده شرعیه خو د سحر دره خطور نور ډوبېدو پوری دلته وقتی طور سه وخت پوری ځان د خوراک ساتل نه بند کړي. یو روایت کې راځي ولا یطعم یوم النحر حتى یذبح، د اختر په ورځ به خوراک دغه وخت پورې نه کوو چې څو پورې به څاروي حلال کړی نو. ورسره یو روایت کې راځي امام احمد راوړی دی فیأکل من اضحیته، نو خپل چې کوم څاروي به قربان کو حلال به کو هم دغې نه به خوراک وکړو. سوال دی چې دې کې حکمت څه دی؟ یو حکمت خو واضحه دی چې اولنې خوراک خېټې ته چې ورشي هغه قرباني وښیي چې کومه قرباني د الله دپاره ورکړي، دا ډېر برکتي غوښه. بل دا چې په هغه آیت باندې به عمل وشي فکلوا منها واطعموا البائس الفقیر، الله وایي په خپله تیم وخورئ، غریب او فقیر له تیم ورکوئ. نو اول خوراک تیم خپله وکړو. دویم حکمت دې کې دا دی د غریبانو سره موافقت، دا د خوشحالۍ ورځ ده او غریبانان چې دي هغوی سره غوښه نشتي، نو غوښه به هغوی ته کله میلاویږي؟ چې خلک قربانیان یو کېږي نو هله به هغوی ته غوښه هم میلاو شي نو هغوی خوري. نو رسول صلی الله علیه وسلم د هغوی په شان ځان کو، نو چې څو پورې هغوی غوښه نه ده خوړلې رسول صلی الله علیه وسلم نه ده خوړلې، چې دا خوشحالي زموږ یو ځای شي. دې ته وایي د غریبانانو درد محسوسول، د غریبانانو هغه جون محسوسول کوم چې هغوی تیری چې نن سبا زموږ نه تقریبا ورک دي، چې سړی دا محسوسه کوي هسې که نه کله ناکله سړی ځان سره پروت وي او دا سوچ وکړي یا ځان له ناسي سوچ وکړي او سړی غونې زیږ شي چې دا اختر روان دی موږ سره غم دی د بچو او د ښځو او د مور او پلار او کوم څاروی به راولي او څنګه به راولي او داسې خلک شتي چې هغوی د ډوډۍ درک نه لګي، هغوی بچی په دروغو راټینګ کړي دي، یو ته وایي تاله به دا والم بل ته وایي تاله به دا والم، دروغ ورته وایي. هغوی بچی په دروغو راټینګ کړي چې تاسو له به غوښه راوړو تاسو له به دا راوړو دغه به راوړو. د دوی چې څو پورې موږ یو بل نه محسوس کړی، موږ هغه ورورولي نه ده قایمه کړې کوم چې موږ ته اسلام او شریعت ښوولې ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم څه مسلمان او د مسلمان مثال داسې دی لکه یو بدن. څنګه؟ یو بدن کې چې په یو اندام باندې دړ لاشي نو ټول بدن ته تکلیف وي، نو چې یو مسلمان باندې تکلیف راشي په کار چې په ټولو باندې دا تکلیف وي. او دا زه ښه ډاډه وایم، دا مې چې شکی خبره ده چې دا خوی په ډېرو لږو مسلمانانو کې پاتې شوی دی. موږ بس دغه غم دی چې زه بس زه زه زما بچی زما ښځه زما مور پلار او زه بس چې زه موړیم په خېټه او زه برابر یم نور په تندر ملک.
دا اوس ښه موقعه روانه ده چې موږ پکې د یو بل تپوس وکړو، موږ د غریب تپوس وکړو، بچو له جامې الو، غریب له سره یو جوړت به والو، اسپیم زموږ نه ځي، اسپیم نه ځي، غوښه تقسیم یې کړه په دې غریبانانو کې، پریزرو کې او په دغه کې شلیک دی روي به سوري کې دې غریبانانو له، او خصوصا نن سبا چې کوم حالات اقتصادي زموږ د علاقو هغه ډېر خراب شوي دي، ښه درانه درانه خلک هغوی کور کې درک د ډوډۍ نه لګي، خو هلته دا دی چې پښتنو له الله یو دا خوی ورکړی ده، ټولو له نه، ټولو له نه، خو اکثرو له الله دا خوی ورکړی چې هغوی د خپل عزت ډېر خیال ساتي، غږ نشي کولی، وینا نشي کولی، ما ورته له پکار دی چې اندازه ولګو که نو دا موقع ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم به ولې دا خوراک لیټ کو چې د دې غریبانو سره ځان یو شان کړي، چې ګوره تاسو هم څه نه دي خوړلي، ما هم ګوره لا څه نه دي خوړلي، چې تاسو غوښه وخوړه ما دا غوښه وخوړه، موږ یو شان شو. خو دې ورور دا سوال کړی دی چې اینه به خورې، دې باره کې یو روایت راغلی دی، سندن دومره مضبوط نه دی، او بای کې داری چې رسول صلی الله علیه وسلم به اسم نه خوړو د لوی اختر په ورځ، چې کله به واپس راغی او ساروی به حلال کو، اکل من کبد اضحیته، نو هغه اینه به وخوړه، یا د اینې نه به څه وخوړه. دا روایت سند په اعتبار سره دومره مضبوط نه دی، خو دومره ده چې بیا هم په دې باندې عمل جاری ده، او بعض علماو ته مستحب وي، ځکه حدیث پکې راغلی عمل په دې هم جاری ده که سړی پرې سوچو کې دا اینه چې ده، اینه په دې ټول څاروي کې دا اینه زر پخیږي، خونی مزیداری په معده باندې هم سپکه یي، یعنی اوس یو سړی دی څه نه دي خوړلي او په دې صورت باندې عمل کوي، سهار مانځره به دغه څه نه دي خوړلي او بیا قرباني وکړو، ډایرکټ غوښه خوري، نو کیدی شي چې په معده باندې څه شي بوج شي. اینه دا ده چې اینه د غوښې په مقابله کې هغه په معده باندې بوج کیږي نه، نو که په دغه اعتبار سره څوک خوري نو دې کې څه حرج نشته. عامو خلکو چې سوچو کې دغه طریقې د اول تي څه وي، اول به تي د اینه وي زر زر کور ته ولېږي، دا تې پخه کړي، نو اینه تي وخوري.